د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. نن ځانګړی درسن لرو د حاجی صاحب عزیز الله دین محمد سره. حاجی صاحب دین محمد د سولې او پرمختګ اسلامي ګوند مشر دی او په زمان کې د مصالحې عالی شورا مرستیال هم دی. دین مخکې د سولې د عالی شورا غړیتوب هم درلود. حاجی صاحب ستړي مشي په خیر راغلئ. مهرباني ژوندي اوسئ. حاجی صاحب د ډیرو ځنډ او خنډ او د ډیرو مشکلاتو نه وروسته بالاخره بین الافغاني خبرې پیل شولې. نن تمه ده چې دا دواړه خواوو هیئتونه ناستو سره خبرې وکړي. تر اوسه پورې دې خبرو په وړاندې چې څونه ستونزې جوړې کړې شوې د بندیانو خلاصولو کې په نورو کې څنګه ارزوئ؟ څونه هیله من یاستئ او څونه فکر کوئ چې لا ستونزمن مزل دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نو لکه دا خو سړی په دې پوهېږي چې دا د سولې کار داسې آسان کار نه دی، ډېر ستونزمن او دروند کار دی او دې کې به حتماً خنډونه او مشکلات به وي، خو هیله به ځکه لرو چې افغانان هم ورته ضرورت لرو او دا یو موقع ده، یو چانس ده چې دې نه افغانان یعنی استفاده وکړي. که ډېر کامیاب او سل په سلو کې موافق هم نه وي، خو مونږ داسې کوشش وکړو چې دې نه یو ښه استفاده وشي. درست، یعنی مونږ دپاره یو فرصت دی سره دی چې ستونزې او مشکلات شته، خو مونږ دپاره یو فرصت دی او هغې فرصت نه استفاده وکړو. لیکن د فرصت نه باید استفاده وشي او سره ده چې ستونزې لري، خو د ستونزو سره باید ورنه یو ښه ګټه پورته شي. درست، مونږ ورنه څنګه استفاده کولی شو د فرصت نه؟ په هغه وروسته خبرې کوو. مخکې هم د حکومت رویه چې وه، تاسو ته معلومه ده چې په قدم ستونزې جوړېدلې بندیانو خلاصېدلو کې، کله یو بانه کله بله بانه. اوس په قطر کې کله چې افتتاحیه غونډه وه، د یوې خوا نه د مصالحې عالي شورا رئیس ورغلی و ډاکټر صاحب عبدالله، او د بلې خوا نه حکومت د بهرنیو چارو وزیر هلته لېږلی و اتمر صاحب، او داسې کوششونه کېدل چې کومه بیانیه چې ډاکټر صاحب لولي هغې کې مداخله وشي، او تر یو حده پورې دا بیانیه او دغه ټیم چې دی حکومتي ټیم وښودل شي. لیکن داسې بیا ونه شو. ډاکټر صاحب عبدالله بیانیه کې په خپله خوښه باندې هغه ورکړله. نو یعنی مطلب مې دا دی چې تر اخره پورې د سبوتاژ کوششونه کېدل او اوس هم روان دي. نو دا یو غټه ننګونه نه ده د خبرو په وړاندې؟ نو جناب ځواک صاحب، خو موږ تاسو خو پوهېږو چې د افغانستان د مازې نه خبرې کوو، او په افغانستان کې دا ستونزې او مشکلات هم په سیاسي ډګر کې خپلو منځو کې په ولس کې د ولس او خارجیانو او داسې دا ټول سره په منځ کې شته. که نه د ټولو شرایطو په نظر کې نیولو سره به موږ وایو دا کوشش وکړو چې اوس څنګه دغه د جنګ طرفونه دوی سره د جنگ په ځای باندې خبرو ته کښېني، ځکه که یو قرار حالت وي، خیر خیریت وي او دوه منظم او داسې خلک چې هغوی ډېر مهذب او ډېر دغه باندې او یو بل ته وایي اجازه ده چې اوس ستا خوا ته ټوپک ونیسم، او هغه ده ته وایي چې اجازه ده چې اوس ستا سینې ته ټوپک ونیسم. داسې خو نه کېږي، خو جنګ دی. که جنګ همدې ته وایي چې یو بل به سره په ورانه کوي، خبره به نه اوري، هغه په هغه تېری کوي، هغه په هغه تېری کوي. خدا خو زموږ د وطن حال دی. دې سره موږ وایو چې اوس څنګه کېدلی چې دا خلک دومره برابر شو سره د ستونزو سره د مشکلاتو سره د ټولو، بالاخره دې ته اوس سره دوی سره اوس کېناستل. اقلن هغه ابتدایي غونډه وشوه او بیا دوی د تماس ګروپونو سره کېناستل، خبرې وکړې. نو موږ وایو چې د دغو شرایطو د موږ د وطن د شرایطو په نظر کې نیولو سره او څنګه اوسي کېدی چې بالاخره همدغه څوک چې سوله نه غواړي، همدغه څوک چې د سولې نه ډارېږي، یا همدغه څوک چې ګډوډي راولي، جنګونه کوي، دا خلک څنګه سره دی یو خبرې او د مذاکرې میز ته کېنو او ورته وایي لاسونه یو د بل د ګریوان نه خلاص کوي او د ټوپک په شپېلۍ په خوله خبرې مه کوئ، او د دغه د میز په سر باندې خپلې ستونزې په مخ کې کېږدئ او هغو دپاره حل لارې ولټوئ. نو زه یقین لرم چې اوس افغانان دا استعداد لري که دوی دې ته پرېښودل شي چې دوی خپل منځو کې خپله کښېني او دوی د خپل مشکل د حل باندې ښه سره په خلاصه سینه خبرې وکړي او بیا د حل لارې هم سره ولټوي، نو یو حل لاره به را پیدا شي.
نو اجي سب مخکې تاسو اشاره وکړه ستونزو ته د خلیلزاد هم وایي چې موږ به چاته اجازه ورنکړو چې شخصي اهداف تعقیب کړي. یعنی دلته څوک شته چې شخصي اهداف تعقیبوي د قدرت کې پاتې کېدلو یا رسېدلو د هغې په خاطر باندې د سولې مخه نیسي؟ څه فکر کوئ؟ خلیلزاد اشاره چا خواته ده؟ یا زه خپله خو په دې خبره نه پوهېږم، دا چې خپله خلیلزاد نه سړی پوښتنه وکړي چې دا وایي المانا فی بطن شاعر، نو دا د شاعر د سړي چې خبرې کړې دي اوس دنه سړی پوهېږي. نو په دې وطن کې خو ډېر لاسونه دي، ډېر جنجالونه دي، ډېر خلک دي، خو دا خبره ولې ضرورت احساس کړی چې دا خبره وکړي؟ یعنی ستاسو تحلیل څه دی اوس خلیلزاد چې دا خبره کوي او په دغسې لهجه کوي چې لکه څوک چې اختار ورکوي که نه؟ نو دا خو طبعا ضرورت پېښ شوی دی چې باید دغسې خبره وکړي، ولې ستاسو څه فکر دی؟ نو زه خو فکر کوم چې هم داخلي هم نړیوال داسې شاید دغه وي چې د خلیلزاد په نظر باندې دوی ورانۍ کوي او هغې ته دی وایي چې دا پروسه چې موږ روانه کړې ده یا روانه شوې ده دې مخکې دی څوک خنډ نه پیدا کوي. دا مخکې ورځ موږ دا هم وکتل چې د چین نماینده هم دا خبره کړې ده چې دا د بین الافغاني مذاکره د افغانان خپل منځو کې وکړي او څوک د خپلو دغو دپاره دانه استعمالوي د خپلو اهدافو دپاره. دې معنا دا ده چې یو څه خبرې په شاوخوا کې شته او په داخل کې هم شته. نو لکه دا ایجابوي چې زموږ افغانان د څومره درایت او د څومره پوهې یا د څومره حکمت نه کار اخیستی شي چې په دغه اوسني حالت کې چې په نړۍ کې رقابتونه هم ډېر دي او ستونزې هم د دوی خپلو منځو کې د نړیوالو ډېرې دي چې دا نړیوال د ټولو ستونزو سره د اول خپله دوی خپل منځ کې کښېني او بیا نړیوال هم دې ته آماده کړي چې د دغو چې کومه خبره دوی کوي چې نړیوال هم د هغې ملاتړ وکړي. یعنی دا داسې اسانه خبره نه ده، دا د افغانانو پوره ذکاوت او پوره درایت او دوی حکمت هم ضرورت لري. او په دې اوس وخت کې چې یعنی زه خپله خو به داسې وایم خلیلزاد چې په هر نظر دا خبره کړې ده خو زه به داسې ووایم چې ښه خبره دا ده چې حتی موږ دغه مذاکره کوونکي چې خپلو منځو کې یو بل سره مخامخ کښېني چې تا ماته ترخه خبره وکړه او تا ما خبرې ته غوږ ونه نیو او تا مثلا یو خپل نظر په موږ باندې تحمیلوي، د دې خبرو نه به اخوا ته چې موږ څومره کولی شو چې هغه څوک چې مثلا موږ په نظر دی په خبرو کې لکه سرزوري کوي یا مثلا د زوره کار اخلي، هغه خلک هم موږ د خپلو خبرو د لارې نه دوی خبرو ته داسې راکېنوو چې وایي چې یاره دلته سرزوري هم نوره نه چلیږي، دلته مثلا د خنډ اچول یا بل دام نه کېږي. ځکه اوس نړۍ هم دومره اماده شوې ده د دغې امادګۍ نه زموږ خلک استفاده وکړي. صحیح، دا به یو غټ کمال وي چې دا وشي او دا کمال باید د مذاکراتي ټیم وکړي. نو تاسو ته ښکاري د کوم مذاکراتي ټیم چې د طالبانو سره خبرو اترو لپاره تللی دی د دې ځینه دا وړتیا او صلاحیت لري که نه؟ وړتیا خو یو بیل شی دی او صلاحیت یو بیل شی دی، خو دواړه لازم دي که هم وړتیا لازمه ده هم صلاحیت لازم دی چې اختیار ولري د پرېکړې کولو دغه او هم وړتیا ولري. زه وایم چې که دوی داسې وړتیا ولري چې خپل لوري ته هم داسې وښیي چې زه ستا دښمن نه یم او تا راڅملوم نه، بلکې زه چې هلته ځم نو زه د ملت ته ګټه کوم، د ملت ګټه ستا ګټه ده. صحیح، نو په دغه احساس باندې زه یقین لرم چې دغه وړتیا یې د دې سبب هم ګرځېږي چې بالاخره کوم لوري نه شي دوی نمایندګان تللي چې هغوی ورنه ونه ډار شي او دوی ته زیاته برخه صلاحیت ورکړي چې دوی هلته په خلاص مټ خبرې وشي کولی او د مقابل لوري سره دا ستونزې ښه په دغه کې په یعنی لکه په آزاد طور باندې دوی سره مطرح کړي. غیر د هغې نه بیا خو دا خبره ده چې یا دوی کې دا اړتیا نه وي او یا د دې خوا نه ورپنې صلاحیتونه ټول قید شي، نو بیا دا هیئت خو بیا ناکامیږي، نه کامیابیږي. درست، نو دې خاطر چې کامیاب شي باید دې هیئت ته یو سلسله صلاحیتونه هم ورکړل شي. یوازې
د وړلو راوړلو یو مازف کس نه وي هغه فائدہ نه کوي درست نو تغیر برایشی پیدا کی حیات کی زکه اوس خو تروس پوری چې سره کم وضعیت دی او جمهور چې مخ کی سره کم خبره کړي و د حیات باره کې چې دوی بل ته خبرې کوي بیا به مونږ ته اطلاع راکړي او بیا به مونږ تصمیم نیسو نو بیا دوی خو وظیفه هم دغسې شله لکه یلچي په شان چې بس دوی به زی هلته خبرې به کوي بیا به راځي دلته به راپور ورکوي نو بیا نو لازمه نه ده چې حیات کې تغیر راشي نه زه خو سمدلاسه پورې شاید داسې وخت راشي چې خبرې حساس پړاو ته ورسیږي بیا به د دې وړ وي چې څه نور د ځینه مشران خلک پوه خلک دا هم پکې ور اضافه شي او د تغییر په حساب باندې خو ته په دې هم پوهېږي چې افغانانو منځ کې چې کله د یو سړي ته چې یو منصب کې ودرې او بیا هغې نه لرې کوي نو دا دې په خپله یو بل جنجال جوړ کړ نو په دې وجه دا به مې لکه یو څه کسان نور چې هغوی لکه زیاته تجربه ولري زیات پوهه ولري او د ضرورت په وخت کې دوی ورسره یو ځای شي او هغه مخکې چې تاسو خبره وکړه هغې پیسه کې هم چې د صلاحیتونو باندې زه بیا هم دا خبره کوم چې که بیخي یو څوک ماز یو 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 الچي وي چې زه راځي هغه هیڅ شی هم نشي کولی تر څو پورې چې هغه عقلن هلته د خبرو کولو صلاحیت ونه لري عقلن هلته د بحث ونشي کولی استدلال ونشي کولی او کنه چې ډېر بااعتماده او سل په سلو کې اعتمادي حیات هم وي بیا هم دی مجبور ده چې شاته راشي د خپلو خلکو سره مشرانو سره مشوره وکړي دا یوه خبره ده ولې د هغوی صلاحیت درلودل دا ضروري خبره ده لیکن یو بله خبره هم چې مشکل ده هغه دا ده چې دغه حیات خو به طبعا دلته چې راځي یو چا سره خو به خبره کوي مشوره به کوي پالیسي چې اخلي دا راپور یا گزارش چا ته ورکوي دا مرجع له معلومه نه ده د توافق په اساس د مصالحه عالی شورا ته باید دوی گزارش ورکړي لیکن مصالحه عالی شورا خو جنجالي ده کوم فرمان چې رئیس جمهور صادر کړه هغه ډاکټر صاحب عبدالله وایي رئیس جمهور دا صلاحیت نه لري هغه وایي زه بله شورا جوړوم نوي سر نه مشورې کوم نو د دغه حیات شاته د دې حیات اصلي قوت چې ده هغه لا تر اوسه پورې معلوم نه ده هغه باره کې جنجال ده او حیات مذاکرې باندې اخته ده دا یو غټ مشکل نه ده نه دوی خو دا تر اوسه پورې چې تلي ګوره تر اوسه مذاکره خو نه ده شروع شوې کنه خو بالاخره به شروع کیږي کنه قواعدو باندې بحث کیږي بیا دغه نه وروسته په اجنډا باندې بحث کیږي بیا په اصلي موضوع باندې بحث کیږي او هغه پر زه یقین لرم چې دلته به ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب اشرف غنی دوی هم په دې باندې موافقې ته ورسیږي چې هغه عقبه یا ترشا هغه چې کوم هیئت جوړیږي یا د مصالحې شورا جوړیږي هغه پورې به دوی هم دې نتیجې ته سره ورسیږي درست خو لازمه ده چې دا کار باید وشي خو لازمه ده چې تر اوسه پورې دا نه ده شوی تاسو څه فکر کوئ اخوا ته دا آمادګي شته ده ځکه یو خواخو دواړه خواوې باید لازم نیت ولري آمادگی ولری طالبانو د خوانه یا داسې تاسو ته ښکاري چې هغه دې ته حاضر دي چې یو توافق ته ورسیږي دې خوا سره بالاخره یو جوړګاړي ته ورسیږي اصول ته راشي نو توافق خو که داسې وي چې طالبان داسې فکر وکړي چې داسې توافق ته ورسیږي چې موږ وایو چې بس ملا هیبت الله دې هلته امیر شي او دا ټول خلک دې ورسره بایت وکړي دا خو هغه صورت وایي چې ټول خلکو دا خبره منلې وای جنگ باندې کېده جنجال باندې او یا هم داسې چې بس هغوی دې راشي ډاکټر صاحب اشرف غني دې ومني او دلته دې بس بایت وکړي د سره او د سره دې همکاري وکړي دا دواړه هغه صورتونه دي چې موږ په دې پوهېږو چې دا نه دي منل شوي نو بیا د دې لپاره د دغه مذاکره کوونکي پلاوی چې دی د دې کمال بدایي چې اوس څنګه د دوی د نظریاتو په منځ کې داسې یو تلفیق یو نږدېوالی راولي چې هغه د یعنی د ملت د نجات سبب هم شي او د دغه جنگ چې مثلا خپړی دي یا مثلا یو بل باندې ډزې دي دې په ځای باندې اختلافات به ضروري پر صورت کې وي خو دا اختلافات د جنگ د لارې نه او د خبرو د لارې نه حل شي او بیا د هغه نظریات چې هغه طالبان لري هغه عمل تور باندې سنجش وشي خبرې وشي او هغه نظریات چې دې ځنه د حیات ځان سره وړي او دلته مشران لري دې باندې خبرې سنجش وشي چې د ملت خیر او د ولس خیر او بل اخره
دا جنگ بندیږي په څه او بیا هغه ټول طرفونه ځان څنګه په یو نظام کې ګوري او ځان څنګه هلته په هغه اداره کې همداسې ګوري چې بیا وایي نور زما نظر دلته تطبیقیږي د ما غوښتنې دلته تر ممکن حده پورې تطبیق دي نو بیا ډزو ته او جګړې ته او دې ته بیا پکې حاجت نشته او د افغانستان استقلال هم ساتل کېږي ازادي هم ساتل کېږي او د ورونو په حیث باندې دوی په مسایلو باندې سره مشوره کوي درست دا چې څنګه وشي په دروس ته باندې بحث کوو چې دغسې هدف ته رسېدل لپاره نور څه کول پکار دي لیکن اوس د یوې خوانه د اسلامي جمهوریت ټیم دی چې د دغه اساسي قانون نه او د دغه جمهوریت نه به په اصطلاح دفاع کوي او بله خوا ته د اسلامي مارن ټیم دی تمن دی به یو منځني حال ته باید ورسېږي باید یو منځني حال ته ورسېږي چې هغه کې یعنی لکه مونږ وایو چې داسې یو لار اختیار کو چې د خلکو رایې ته مراجعه وشي اهل نظر خلکو رایې پکې واخیستل شي درست او که بیا دې نوم چې ورتک دی په هغه یو هماغه په نوم باندې یو توافق پکار دی چې دواړه طرف یې توافق وکړي صرف مونږ په دې باندې ټینګ نه شو چې حتمن یا د امارت څه کوي یا حتمن د دې جمهوریت څه کوي دغه دواړه هغه څه چې د خلکو رایې ته مراجعه وشي او خلک هغه کې خپل ځان وګوري په هغه سیستم په جوړېدو کې دا د دغه لارې د جوړېدو لپاره دواړه طرف فکر وکړي درست لیکن پمپیو په دغسې یو وخت کې دا وایي چې جمهوریت ښه شی دی عدالت هلته ښه تطبیقیږي د خلکو استازیتوب دا هر څه لیکن مونږ نه غواړو چې په چا باندې دا خپل نظام تحمیل کړو په یو ترتیب باندې آیا دغه د جمهوریت مدافعینو ملاتړ دلته نه کمیږي ځکه دا خو اوس یوازې د استدلال لوبه نه ده چې دواړه خواوې به استدلال کوي دواړه خواوې به یعنی کم قوتونه او کم ملاتړ چې لري هغه به هم د فیصله کولو کې مهم رول لري په یو ترتیب باندې امریکا د جمهوریت د طرفداران خپل ملاتړ ګنې وانخسته یاره زه خو داسې فکر کوم چې پمپیو خو ویلي دي چې موږ خپله دغه خوښ دی دا دیموکراسي خوښه ده خو به چای تحمیلوو نه نو زه همدام دا ده چې اوس په افغانستان کې په کومه طریقه باندې ولس خلک ټول افغانان راټولېدی شي یو ټغر کېناستی شي نو دغه باندې بیا دې لپاره که دا ضرور ده چې حتمن دا داسې جمهوریت لکه امریکا کې چې دی یا داسې جمهوریت دی لکه اروپا کې چې دی نو دا د دغه لپاره چې په دې خبره کې ټول اتفاق لرو چې هغه د ټولو افغانانو رایې دي پکې شاملې د ټولو طبقاتو د ټولو اطرافو رایې دي پکې شاملې او د هغې لپاره بیا نو هغه څه کېدی شي چې هغه بیا یعنی لکه دلته داسې یو نظام وي چې هلته ازادي پکې وي هلته د خلکو د رایې احترام وي د ښځو د اقلیتونو د ځوانانو د ټولو قومونو د هغوی هغه حق پکې ساتل شوی وي او په ازاده باندې هغه خپله رایه ورکولی شي اوسي نو زه وایم چې بیا به دې کې به بیا امریکا به هم نور څه نه غواړي ځکه د هغو په ګټه هم دی دا صحیح ده امریکا خو څه غواړي یا نه غواړي بېله خبره ده لیکن فرضاً حکومت خو یو محاسبه به دا هم وه چې موږ سره نړیواله ټولنه ده امریکا را سره ده نو کله چې د اسلامي امارت او د جمهوریت ترمنځ روغ او جوړه کېږي یو منځنی حالت رسېږي نو دغه ملاتړ به زموږ وزن زیاتوي هلته یو قوت به موږ ته راکوي اوس پمپیو چې څه ویلې نو دا په حقیقت کې دا نه ښکاره کوي چې امریکا نور نو د دې پروا نه لري چې دلته جمهوریت ای که نه ای او یو شی پروا لري چې القاعده او د دې مخه باید ونیول شي او زه خوایم چې امریکا هر څه وایي هغه خپل کار دی موږ دلته نه دا چې اوس مثلا موږ وایو چې ښه نو حکومت خلک څملاسته که طالبان څملاسته که جمهوریت والا څملاسته که امارت والا څملاسته نه موږ وایو چې دا اوس د افغانستان جنگ څنګه بندیږي او دا خلک په یو ټغر څنګه راټولېدای شي د هغې دپاره د هغې رایې را څنګه رایې راخیستی شو په کوم نوم باندې او اتفاق پرې کولی شو نو زه وایم چې موږ د پمپیو یا د بل چا خبر ته ډېر خیال نه دی په کار په دې باندې خبرې کوو اوس یو لنډه دمه لرو دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکوو